پیش از چاشت امروز چهار شنبه، شیخ ندا محمد ندیم سرپرست وزارت تحصیلات عالی به ولایت غزنی آمد و در یک نشست با مسئولین محلی غزنی، استادان و کارمندان پوهنتون غزنی دیدار و سخنرانی داشت. آقای ندیم در جریان سخنانش در برابر فشار کشورهای خارجی واکنش نشان داده و بیان داشت که نظام امارت اسلامی در برابر خواستهای نامشروع کشورها از دستورات الهی و خط مشی نظام عقب نشینی نخواهد کرد. در این نظام تگلار، در این نظام قانون او در این اسلامی نظام رهبریت در شریعت مطهره تر چوکات لاندی دی. موږ مسلمانان یو د ملک اسلامي دی، نو په اسلامي ملک کې هر وګړی که امیر دی که مامور دی دا په دې مکلف وي چې ټول حرکات که تجارت کی، که صنعت کی، که علم کی او که حکومت کی، ټول په دې مکلف دی چې دا کړه وړه باید د دې نظام د اسلام په اصولو د اسلام په اساساتو باندې مقیدي او د اسلامي شریعت په رڼا کې خپلې چارې تنظیم کړي، او پر دې باندې باید موږ ثابت قدم او محکم پاتې شو. سرپرست وزارت تحصیلات عالی امارت اسلامی در این سفر ایجاد پوهنځی طب در پوهنتون غزنی را برای مردم این ولایت وعده داده و گفت که پیشنهاد منظوری این پوهنځی را به زودی با رهبر امارت اسلامی پیشنهاد خواهند کرد. موږ څو عمر مخکې یو هیات راولېږئ د طب پوهنځۍ مطالعه کې راپور راوړي، راپور یې مثبت راوړي چې دلته د طب پوهنځۍ ضرور ده په غزني کې، ولسونه یې هم زیات دي، اړتیا هم ډېره ده. بیا مو هغه راپور ترتیب کړی دی، مشرتابه محترم ته به یې لېږو چې په وکولاده تاسې ته د طب پوهنځۍ منظور شي، تشکیل یې هم منظور شي، هغه نور امکانات چې ورته ضرور دي هغه منظور شي، او موږ په دې کې انشاءالله خپله هم توجه لرو. قلبان ما دغه خوښ ده چې غزنی چې د مجاهدینو زنګو ده، د شهیدانو کور دی، هغه په دغه باندې ونازول سي چې د طب پوهنځۍ د غزنی ولسونه ته ورکول سي. در این نشست معاون والی غزنی و رئیس پوهنتون غزنی نیز صحبت کرده و بیان داشتند که با حاکمیت امارت اسلامی در افغانستان فاصله میان پوهنتون و مدرسه از میان برداشته شده است. بس الحمدلله از مو حکومت زمو نظام دغه سي نظام دسي او خو خلکو ته توجه کوي چې هغه د اسلام ته وفادار وي، وطن ته وفادار وي، ملت ته وفادار وي، اخلاق یې برابر وي. بد اخلاقه خلق زمو نه جامعه مني، نه زمو عمارت مني، نه هیڅوک یې نه مني. دا منفور دي که هر څو لوړ استعداد والا وي، خو لیکن سي هغه د اخلاقو له دیګه، د دیانت له دیګه څخه هغه دغه ضعیفه وي، هغه په دې جامعه کې ځای نه لري. ما وګورو خبره دا ده چې امریکایانو په دې باندې کار وکړو او ډېر یې کړی وو، لله الحمد. دموږ د نظام د راتګ او د فتح نه وروسته دا ثابته شوه چې دلته په افغانستان کې پوهنتون باید مدرسه وي، او دا ثابته شوه چې مدرسه کې باید تنها دیني علوم نه، بلکې عصري علوم ته اشد ضرورت ده. ځان په انګلیسي پوه کړه، ځان په ژبو پوه کړه، ځان په تاریخ پوه کړه، د خپل ملک دفاع وکړه او په هر بخش کې دفاع وکړه. در این نشست شماری از استادان و بزرگان غزنی خواستهایشان را با سرپرست وزارت تحصیلات عالی در حوزه تحصیلات و پوهنتون در جریان گذاشتند.